کار کار هر ورځ کار لاف ته نه سه یو یو غټ خر ورته ولي خټه درنه کا دسی خوان نه لګه د چیکن او ماشاءالله چرک شیرو شیر پاستا کړای او کباب افغانستان چکنی لگا روزه کی زمونه جوړه زب او مای گاڈ یو هاف سو مچ پلیز گای سربرایز میک شور سبسکرایب وکي او بیل باندې بٹن دا وکي انکل څنګه خیر دې دا کا دې نه دې راوړې څه شي ها جلابيان خمزو کې ها خمزو به بیا نه خورې مرکزی سنگ خوانده پکه والا دیر خوانده پکه سپیشل چکنی چکنی ٹیسٹ لکه افغانستان چکنی لکه روشه که زمونه جوڑه زبردست چکنی خوزونگا واسه جان جوڑ کرده دا یار دا با تو منی خواه مشرا په دې کې دسی خوندې لکه د چیکن ماشاءالله چرک ویسي اقا سی خوندې خدا چرک دا کنه نه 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 ورڅت کړه دا پس اورون غوډه دا کوم کړم نو ما باندې خوزه بو تاسو خوږه دې دې شي چې دې تاسو خبرې وړي خدا باندې یو مشکل نه سه د برنچ دې لک پروسس دومره پروسس کم لا خا وې یا بیت شو نو نه بده نو راځي خوان که من جانا دامن جان چی دستر که شایست دی ماشاءالله ماشاءالله یا واقعا ما چو کتا دلتا دا زموش ما زالا بتاو چت بلتا مگر انکل چه دا پروگرام جو کرده مور با دیر شکریا ادا کهو ده ده دیر زیاده منن انکل دیر منن دا زموش انکل ده تدلش کمرا نیش دی که بلکل دا زموش انکل ده مشر انکل ماشاءالله الله دې دې تازه کې راوړل شاته بل سړی ولاړ دی یو انګل کې راوړل انګل کې دې بل بارم پاس کړو نور زول کوه ده ښه تبا به کیو جوړ کړی دا ان کیو هغه جوړ کړی ډیر شخان وو کې او ډیر سبسکرایب وکړي او چینل ته سبسکرایب وکړي همیشه به دې ویډیو ته تاسو ته راځي آفرین افغانانو زموږ همیشه د دې ولډي چې اوی ولډي مون دې ویډیو غانې درته جوړو تاسو ته ایکسپلور کوو ان شاء الله بالکل آفرین میک شور سبسکرایب وکړي او بیل باندې بٹن دا وکړي دا غسه آفرین لایک ان کمنټ لایک ان کمنټ یا زموږ د دې ورور چې سبسکرایب درو سبسکرایب زموږ د دې ورور چې کوم د یوټیوب چینل دی بیس تھنگ آئے کسی سے یہ تھی فیمل سرم گتے شی یاران دوستان سرم گتے شی او ہر قسم دا پختو فارسی اردو انگلش ہر قسم لینگویج والے گتے شی چنائیں پکڑا جی ماشومان ایون گتے شی بیس خبر پکی دادا میزم گتے شی ڈیمنڈ رائٹ بیگ ہوم دو خلقو دو خاص کر کے زدہ او خلګونو خواهش کوم چې د زموږ لایف وګورئ دغه وګورئ چې موږ څه کو تفریح کار کار هر ورځ کار کوو آفرین خا مغه انجوای وکړئ دا کو پرود نو دا غو لږ زره چکنو دا زموږه سټارټر نو پاستا کړای او کباب ګریډی کیږي د خیره سره چې خلکونه وې دا چشته ناز دي دوه درې دانه چکن ته ناز دي او ټول تیر ته و دي نور سیستم پاس تر ازي بالکل دغه د مسلې جوړې کینو بس باربکیو غوړې ور سره به ونی بالم کوي کومونی بال نه مسلې نه جوړېږي آفرین یس سر پلیز گای سربرایز سربرایز او سربرایز سرپراز نه سرپراز اور چینل سرپراز
button click. Subscribe our channel. Superman our channel. What did you say, Mirwais? That's among the Mirwais, but Mirwais? Did you enjoy? Well done. A single toilet, like a public toilet, da? Public toilet. Yes. So dark. You see. Cum pis curi din ăla? Da, da. Da, arată o așa. Da, flip de la. Kitam. Wow. Ce era voi? Best. No, Shard, would you? Direct. La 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 یو بل دګور ته ته خې ته خې ته ماده ته خې شکر دې ایس ایس هم بګی نو دغه د چټ اته ډیر مده نو ما دې ویل ما ولا چې لګې چې دا قچت نه ته لګې په کو پاس ته دا سو خدا چې وخت لاسمو الله دې بشکړي بده چې خوب دې یو چار یو هم به شپ پر باندې را پریو دې خو خوب دې یو خو دا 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 ما دې ګروپ راکاندې موږ ټول Rana ka. Chaka ma kharab gura. Sala tri pa kur. Osa video ke ya. Daga da chaka su shu. Da check yo. Khasta ma khama da bjana. Game do mugato. Wala game mugato kha challenge game mugato. Ah, come give me a little enjoyment. Okay.
Who's playing? Hmm? Are you playing with him? Let me miss the ring. Just to see. It's so hard. Oh, I died. You have so much. I died. You die. Dați nu tăși prânjură să-i dă o jură de ieșă. Păi de hărți scrâne legălă, bea dă-i ce-i zoane. Nu se, aga n-a văzut la ta. Daddy, that's me! Să sună cu cine e omul. Au mângă tolbă pe gândul aia. Eu ta stăvălea, o să eu, iudu-mi asta, da, bândă ca. Iudu-mi asta, YouTube. Shiru, shir! Shir cu niule, niule și mareule. TikTok de live, frate, la rău. E un mail de gura. TikTok de live. TikTok de live, la poți, eu mi-și mă gătă, poți second match rauan de. Zahid live, tă naște, eu găt khăr vărtă ule, khăte. Shir, gălăt sui. Khashir vărtă. Da, shir. Alecam, tăm naz de mașana. دوستانو بخنه غوارم زمونگه ده موبیل چارش خلاشو او داغ ویدو هم داغ زیکی ختمیگی علا تلا دو که چه ده ویدو نمو خوان داغسته ده خدای پامان